د جمهوري دولت د ملي امنیت رئیس داعش چې اوس یې سیمه له ګواښ سره مخ کړې د افغان ځواکونو ځپلې وه. سلام، وخت مو پخیر. پام وکړئ د نن ورځې تازه خبر ته. د جمهوري نظام د ملي امنیت وروستی رئیس احمد ضیاء سراج وایي داعش ډله چې دا مهال یې د سیمې استخباراتي سازمانونه له ستونزو سره مخ کړي، د جمهوري نظام په وروستیو کلونو کې د افغانستان د امنیت او دفاعي ځواکونو له وجې دومره ځپل شوې وه چې ایله 2 سلنه بریدونه یې کړي وو، او په وینا یې پاتې 98 سلنه تخریبي اعمال د ملکي خلکو نښه کول، د سړکونو تخریب، په جوماتونو کې بمونه الوځول، د ښوونځیو سوځول او نور د طالبانو د هغوی د همفکره ډلو له لوري ترسره کېدل. نوموړي وایي ننني واقعیتونه د هغو خنډونو عمق ښیي چې د افغانستان اسلامي جمهوریت دولت ورسره په 2001 نه نیولو 2021 کلونو لاس او ګریوان و. د سیمې هیوادونو اوس درک کړي وي چې د ترهګرۍ پر وړاندې د افغانستان د ملي امنیتي او دفاعي ځواکونو قربانیو په یو ډول د دغو هیوادونو امنیت تامین کړی و، ځکه افغان امنیتي ځواکونو د سیمې هیوادونو په استازیتوب دغه قرباني ورکوله. نوموړي زیاتوي له شک پرته چې نورې ډلې به هم د داعش او ټي ټي پي په څیر لاره انتخابوي، یوازې لږ وخت ته اړتیا لري. ملګرو، دا و د نن ورځې چمتو کلی خبر. تر بیا هم په الله سپارم. خیر چارې خیر.